یار ټول خلک په ټیک ټاک باندې وایرل شو مدرګه زم ټرای کومه کچر ته زمونږ پکې دا ستاره روچته شو. السلام علیکم فرینڈ، ز ساجد گندگیر اور قہر قیامت سیلے عذاب زنزلہ طوفان س دریاب سچرغنیم چی گدڑ ب می اخری انی دا ویڈیو باس اوس تا گورا کنا چی دی ویڈیو پد ٹک ٹاک پنے اور ونا لگا ولو کنا بس پد پریو کی بتو صرف گورم صرف پتہ چلے گا یار ہا ویڈیو می اپلوڈ کڑے و تراش چی چی کم چی س رزلٹ تیرو و تو کنا یہ تو بلا بچی دا وائرل شو دا دکه دې اني واسطه و ستار شوم واسطه ګوره کنه ټول خلک په سر ما سره سیلف یعنی وباسي او اني ما نه بته بوزونه کوي چې دې پر یو ته څنګه خته بل کدا پر یو په کلاسي لالا خبر نه رو دې ستار شو پر یو ته خته دې ټول خلک په و سر ما نه ته بوزونه کوي چې پر یو ته څنګه خته او زند لا غدنه کور ته زما مور ته ویم کنه ویم درې سالور دې ګوري جرو غواړه ویم چې په دې کلی کې هیڅ کو زوی دې ستار شو پر یو ته خته لالا ځان لغم کوا ځنه نه با تاسو سره خبرې کوم زه پر یو کې ګرځم پر یو په کلاس شه دې زه وی باندې برداشت کی او دا دا اونہ وچ ور دو پاریو تا نہ زما ہلکا ال دراشا تا ٹک ٹاک والا نہیں اپ ویڈیو کی جڑے کر جے کر کر جے کی یم کنا اے مالا وہ ویڈیو چ جوڑا کی یو نہ مڑا ولی نہ جوڑا بکم تا خو سنگ ویڈیو جوڑا کم تا بیرا تا جوڑا ہی کنا نور بھی سوک جوڑی ما با ایکٹنگ برا تنگ کئی ڈائریکشن برا تنگ کئی سٹائلر سے برابر ہے ڈائیلاگونر سے مت برابر ہے دا سپغم اوڑی دو یار سدی وین اے مو ک سنگ ویڈیو زیرت خایا چیز راسا زدر تخے مرزا شاباش شاباش خیر ډیر دې ذلیل کم یار تی پر یو خزت بوس پیګمول را وستم بزینګړې ماړه وخلک تی وخیم تکیم بیزتیم در کیا خره السلام علیکم کلیوال ولې ته ډېر خپای کنا نه یار د کور څه مسله وا یار زستا ډېر غټ فین مو ما سره یو ویډیو جوړه کا ولې نه یار هله کنو تا خو زپالو کړم نه مکنا اوس پرې پالو کم کنا یار زستا ډېر غټ فین يم کنا زاله کوړه کینی وته د بوتاړ وا مزه زا کینی پلتو در باندې خېج ما زه خپل خپل کولو ونه کړې ما چوس ته کلا ته پاتې چې تم راغی اول ما بوی چې زه پر یو ته څنګه وخی جام اوس می داخلك نه پریدي چې پر یو ته بس ته یار زه ځان وجنم اے رکوشا اے خته رسول دا عمر رکوشا اے مکه ولا سکه ظالما صدر تا نو رکوشا ویم تاسو نه پر خودم کنه نن بخی جام پر یو ته زان بلنن دل تکلی پاریو ته خجو مولند برول مزان صدر تا سو ګوره خوشا هر خوشا خوشا یار مړه خوشا کنه یار اسری کو کمر د خړې خبره نه مانی چوپن روړ ته ور شزر زر شي یا برا شي به خپل کوس کی سره کمړه کمړه کا تا په دې تن کې می جانان به وفا شما راشا نه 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 ته خبرې وری حجو ته غته نه خود کوشي کیا دا سوي او کنه دسه چل شوی دا ولې خطلې دي یار د خلکو نه تنگ شوی دي هر انسان ورته وایي چې مال فاریو ته ویډیو خېجا ویا لکه را کوشه دا ته سکه مې هم نه در کوزیګم ای ظالما
واړه واړه مور او پلار هم دي غټ غټ بچی دي دي دا ته سکه بره ختلی را کوشه لاندې دا ته سکه وین تنگای می کنه روره تنگای می کنه نه پرګری نه دي تنگای کنه ظالم نه دي تنگو نه دي تنگو نه دي تنگو ای ظالم را کوشه ما خصوص ټیک ټاک شو ما خصوص په کور کې پلیستر شروع کړی دی را کوشه روره صرف او صرف ستا د سترګو د پاره درکوزیګم کتنه وکنه نن ګوره زه پر یو ته ختمه انا ګندګی را بچی راشه درالمه درشته خو مم خودکشی نه کوله تا ته مې راولې راشه دې خو زما کشر پړ پوسه دا تاسو کول خودکشی نه کوله ډېر سخت تنگ شوی اومده نه داسې څوک نه کوي کنه او دا را دوه یا کنه چې ما اوس اوس ټیک ټاک شروع کړې دي دا پر یو ته بز سنگه خې زما رو نو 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 ن